تمہارا پیسی را کہ تمہارا تو بیدہ کریکٹر دے ویلن کریکٹر دے شراب اس کا زخو بس کم تنگا چی یوسف جان یو پیرا مون پس راغلے ہو کنی جتا سو دا پختو کلچر تبا کو پائے گی کدی خیال دو درے گانی دا سی دیر غیر اخلاقی ہوئے نو آیا فدر فلم ڈیمانڈ دے کدا پبلک واری کنا دا سنیما وال واری پدرے مور چرالے ما تو عزت سردار خان جو ہے ما زسا خوادی خسڑے نی ما دار تو دا ار دا کر دا خوش چیر ز دی ہیرو جو شمتا سو ویلن طرف تلڑ دا سو جو پتا سو پ انڈیا کیو گورے شاہ رخ خان بالکل پختون سلمان خان سمرا جی غٹ سٹار دی خان پختون د سواتی خپل انداز دے د شهید خان خپل انداز دے د جبول خپل انداز ما هم بلا زړونه مات کړی دي زه بلا پکه مسترګو خدای لازم السلام علیکم ګران کوتونکو زموږ د لیک اټلنګ د پرواز ټی وی لخوا تاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمن او راغلی یم لاور ته کوم چې د فلم انډستری د پښتو د فلم انډستری مرکز دی زموږ سره په څنګ کې ناز د پښتو د فلم د ټی وی سټیج یو داسې هنرمند یو داسې تکړه اداکار چې دا غوی سانی نشته دا غوی چې کوم ټیمپو دا غوی چې کوم اندازې بیان دي ډیر عجیب دی ډیر مزیدار دی عمران صاحب دای سر په خبرې اترې کو دای سر په گپ شپ لګو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال دی خیر دی عمران صاحب وخت څنګه تیری شکر الحمدلله فرسٹ کلاس دارا تو گپ شپ لګو خبرې اترې کو دارا ته فلم انډستری ته په کوم وخت کې راغلی یرا د 81 کې راغلی اکاسی کیا ہو جی اکاسی کرا گلے ہوں ہاں جی ہاں شوق مسنگا پیدا شو فلم سر دا سکول دا زمانے نا دا سکول دا زمانے کے چکم دے نو دا پختو فلمو نا بلا گئے دا نو دا بخبلو ترونو زان سر فلمو نو ملمو دا ترونو دا زڑے خوگو مڑیر نیاز بی نو ما نو ترپ فلم نم لبوت نو ما نو یوسف خان شربانو مو کو تو بیا درا خیبرو لوی درا خیبرو چو مو کو تو نو بس حال تماوی چیرہ شوق دیرا پیدا شو شوق میں سب خان بس جوڑے گا مطلب تاسو سب خان د پرسنالټی نه غږ ایکټینګ نه متاثر وي ها جی بالکل دا سب خان نه د متاثر مو د فلم انډستری ته راغله تاسو خو ډیر ودا کارن سره وکړ کړي مطلب د بدر صاحب سره تاریخ شاه صاحب سره د نعمت سره دي صاحب سره کم یو ودا کار سره تاسو چې کار کړي مطلب په کار کې له مزه راغلي خوند له در کړي یره کار د مونږ د پښتو آرټستان کې زده وه مګا نه جی ټول ډیر خېستا آرټستان دي ها بدر صاحب د خپل درس بخپل یو اندازو د صفخان خپل یو انداز د تاریخ شاه خپل یو انداز او دا اوس چې کوم اداکاران دي د دې خپل خپل انداز دي د سواتی خپل انداز دي د شهید خان خپل انداز دي د جبول خپل انداز د پښتو فنکاران یو تم ته بد نشي وي نه بالکل دا دوي دنیا کې د پښتو اداکار تاسو په انډیا کې وګوره شاهرخ خان بالکل پختون سلمان خان سمرا جی غټ سٹار دی خان پختون بیا د بیا د انډیا د ټول لوی سٹار دلیپ کومار یوسف خان یوسف خان په نامه د پیښور اسودین کې پختون راج کپور هم د پیښور اسودین کې ها جی ها بالکل فلم انډستری کې سمرا غټ سٹار دی سمرا غټه د ګارن زیات پختان دی جی بالکل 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 ایا و خبر عمران صاحب زموږ چې کم دی په فلم انډستری کې کم رائټران دی کنه نو زیات دغه سلیم مراد صاحب باندې خلک لیکل کوي او بل رائټر پښتون راغی نو دا یې زموږ په پښتنو کې ټیلنټ نشته تعلیم نشته کو څه وجه کو سکول موکنه ور کوي چې زه دا وې مکنه چې زموږ د پښتنو د چې کم دغه د کنه اغي آرټست ټوب تل ډیر زیات دغه کې چې د فنکار جوړ شم زه جانګیر جوړ شم زه عمران جوړ شم دا داسې څه دغه را نه لای کنه جی چې ادا و چې یره رائټر جوړ شم رابیر ګولا دغه شوق پچا زه لیکواله جوړ شم زه ډایرکټر جوړ شم دا شوق پکې نشته او دا شو چې کوم د پخوا وو پخوا مثلا رنگدیب خلیل وو رنگدیب خلیل لیکوالو ډیر ښه بیا زموږ نثار محمد خان د ټی وی والا چاچ اوربل لیکلی وو او بشمیره فلمونه لیکلي حیدر بابا علي حیدر بابا وو بیا دا سده دا لایک شاه څه شو لایک زاده لایک زاده لایک بیا یو بل دغه وو ډیر فلمونه بلیک اینڈ وایټ لیکلی وو امر شو بټی بټی وته وی رائټر وو نہ نو اس مطلب تسوچ لگدا شوق سوک نکی چیر زیر دا شوق سوک نکی دا نوی جنریشن چکم دی اگی بالکل دا شوق نشتا چای دا و چیر زلی کوال جوړ شو کنیشتا مطلب او ٹیلنٹ شتا او ٹیلنٹ شتا ولی نشتا ٹیلنٹ شتا او تا سو سی ڈی وره پر سی ڈی کم دا دا نشتا کنا پر ٹی وی کو وره پشاور ٹی وی تا سو پشاور ٹی وی وره لیکوال اڑو شتا نا لیکوال نشتا بالکل نشتا کنا لیکوال مخصوص یو سو لیکوالان دی بس اگوی دا نشتا بنیش برابر بالکل دار تو عمران سے پخت تو نه علاوه نور کوم جوبو کې کار کړی ما دو فلمونه کړی دي یو مې د سې نور فلم کړو جومر اردو فلم په خلا نه لږه وجنا یو ما کړی دی وار
جی ہاں کے شانی رو شان بالکل اخو انٹرنیشنل فلم دا اگے کے مایو کریکٹر کڑو بیر خ کریکٹر عمران صاحب درا تو ایتا سو سا پوری سمر فلموں کڑی دی یاد دیتا یرا بلا فلموں نو کڑی بشمیر فلموں نو کڑی دی اس دور کے ہما ڈیر فلموں نو کڑا دی ویلن کے تقریبا سل خوشا و میں کڑی ادارہ تو دا اردا کر دا خوش چیر زدی ہیرو جو شمتا سو ویلن طرف تلا لندا سو جو زچ ویلن طرف تران منو اغا شہید خان شہید خان دی فلم جوڑو لو بنارس ہے او ما پسے دے راہ ہے او یو رد والا یو رد طرف سے راہ ما ہوتا انکار ہو بیا پر بلور رد راہ بیا میں ہوتا انکار ہو پترے مور چرال ما تو عزت سردار خان جو ہے ما او زسا فادی خسڑے نہیں ما او کار روزگار ہونا دور ختم ہو دا پختو فلموں دور ختم ٹول پکور ناست نو بعد بیا اگی فلم جوڑ کو شلنگ دا بنگڑو بنارس ہے شلنگ دا بنگڑو بنارس ہے داسی سپر ہٹ لاڑ چ پورا دا پختو اگ تاریخ بدل کو بعد اگی نہ پاس بیا لگے کہ تاس ویلن کریکٹر جی ویلن کریکٹر بنارس ہے کہ نو بس بیا لینو لگے دو یا بدو شاید او جہانگیر بیا کئی بار پروڈکشن کے بیتا سو ہے جی ہاں اوم صرف دغه یو یورو شاہد خان او زو ویلن مو جہانگیر ما غی فلمونو کې بیا چې کوم نه نور سو ارباد یو فلم جوړ شو مینا قربانی واړي نو بیا ارباد هم راغی او مدا شروع دا اوس مونږه بعد دغه خبرو کو دي اختر له فلمونو راغلی نادر صاحب او عثمان صاحب پای کې کدي خیال دوه درې غانی داسې ډېر غیر اخلاقی وي نو آیا فدر فلم ډیماند دی کدا پبلک واړي کنه دا سینما ور واړي کدا فحشه خلاف تاسو صد اصل کې دا خو داسې شی دی کنه لکه ته چې یو سړی څنګه عادت کې پسه مونږ کور کې ساروی ساتو یا دغه ساتو نو آ ساروی ته چې مونږ سو واچو نو هغه یو خوري نو که مونږ ته ټانټې واچو نو هغه ټانټې خوري که مونږ ته جوار واچو نو جوار خوري دا پبلک مونږ عادت داسې پبلک مونږ عادت کو بچه کو سورو مو عادت کا پچر سو مو عادت کا پشرابو مو عادت کا باغیشی مو عادت کا نو اس پبلک آغا غواری چی اپا کی وینا نبیا پبلک دغه کی چغی وی دیر خلق ہوئی جی لگا دوی کلچر فلم نو جوڑو چی کلچر جوڑ کنا بیا چلی گینا نو دغی زی موار سوکتی پبلک شو کنا دغا فروس نو کلچر فلم جوڑ شیخ کلا دے دیدی ما تو خوی کنا چی کلچر فلم جوڑ کلچر ټول کلچر دے ګوره دا ډف چې کوم نام د موږ د کلچر دے ټول کلچر کې خوشاله ټول کلچر کې شته ټول پک تماشا دا د پښتو کلچر نه دني شي وسته څنګه چې یوسف جان یو پیر موږ په سر راغلو کنه چې تاسو د پښتو کلچر تبا کو نو ګوره پښتو کلچر کې شراب نشته او شراب نشته بالکل شراب نشته بیودګی نشته او ریانی او فمون چې کوم دی جنې ته هیروین ته ساړی واچو نو دا خو پښتو کلچر نه دی مون چې وته پینټ واچو دا پښتو کلچر نه دا اوس ما فلم جوړ کړی دی یو فلم ملما دا غي ډایرکټر شانتیب دی هغه کې تاسو ما ته ثابت کې بهوده ډېلا پای کې تاسو ما ته ثابت کې شرابو غانا پای کې تاسو ما ته ثابت کې چرسو غانا پای کې تاسو ما ته ثابت کې چیرې ها دغه پینټا چولې دی مهک نور او ادار باس خزی درباز خزی اربادم چې کنده په پیښور خار کې اوسېږي هغه انجینیری نو هغه په کور کې هغه پنده ها چې کله کلچر خبره راشي بیا موږ د کلچر دغه کړي دغه فلم راغلی کونه ریلیز کیږي دا په 29 اکتوبر په سامرینا سینما کې او په سواد سینما کې لګیا دی ان شاء الله دا بالکل د پښتو د کلچر مطابق جوړ شوی دی د پښتو نه ډک فلم دی پوشی او دا سی فلم دے چې غانی او میوزیک ته اور شاکر زیب د دې میوزیک کړي دي دا تاسو مالک شان دا بالکل موږ وکړو مالک شان ته او بیهودگی او ریانی او فایشی خو پګاړو شته فلم انډستری باندې ډیر زیات زوال لاغی د دې زموار سوق دی و اصل وجه دې سو زموار کو زدا وې م چې موږ هم پکې زموار یو دې کې ته موږ هم د زموارې یو ایستل موږ هم پګار دي چې موږ دم دغه وو خو زموږ مجبوریانی تاسو روزګار دي دا دا خبره ده زموږ آرټستانو روزګار دي مثلا ته مال پیسې راکې ته ماته بيدا کریکٹر دی ویلن کریکٹر دی دا شراب اوس کا زه خو بس کم تاسو خو روزګار دي دا ما روزګار دي خو دې کې چې کم زیات دغه دي آغا پروډوسر ډایرکټر پروډوسر او ډایرکټر دین اپس بیا سن ماونر ولې یې سن ما دې کې ډېر ځان انوال ده تاسو سینما ډیماند ورکې چې بېمال دار اسیس پکار دي سینما ډیماند ورکې ما دادا اسیس پکار دي نو دا ریشی سره دا شی په بل اړخ لاړ او ډیر وخت شو نوې اکټران را نه لرو نو آیا دا مخې د سوګ نور سو پری دینه او کنه سو جوړه نه د مګور د دغه آرټیست هم ته د ما مخې ترا ولې آرټیست خود راو وې درو د ما څخه کار دې دا دې دې ولې راو ډیر خلک دا ګیله کې شه سینر د کاران چې کوم دوی مخې ته سوګ پری دینه نه زما په مخې اوسه پورې داته واقعاړو شوی نه ده
نه دا شاید په مخ کې نه دا ارباز په مخ کې نه دا مونږ په مخ کې چې هغه یو الک راوستي یو کریکٹر د پاره مونږ ته چې نه بيدا اخواګه یا دا بناخلی دا ماخله مته دا سي نه دي شي نه دي شي تاسو ایز ا ډایریکټر یا ایز ا پروډوسر سره فلمونه جوړ کړی ها جی ما مخکې مې دوه فلمونه جوړ دامي ګناه ده چې پښتون يم او یو 420 دا دوه فلمونه مې د پروډوسر او ډایرکټر جوړ کړی اوس مې دا فلم جوړ کړی دی د ډایرکټر شانزیب خان دی او ما اون فلم ساز دی ما هغه د ماشیر شته میلما میلما نور کتون کو تاسو مطلب نوې سوکرات لغواړي د سم میسج ورکول غواړي نو د فلم حوالے سره خدا دغه دی چې فلم زمون چې کوم دی ډیر خدغه دی ډیر خوشو بده فلم او مته چې دی وخت کې کوم حالات جوړ شو څنګه حالات جوړ شو نو دی کې بس وک سره شي دی کې بس وک سره شي او فلم نه جوړیږي یو وخت له بل اختر ته چې فلم جوړ او سلګ ډیر هغه دغه کسر پاتې نه کرونی پورا کرونی پورا ها یو کال یو نیم کال سینما غانی بندې بندې شو ها نو دغه د وجه نه چې کوم دی ډیر زیات نقصان تا دکان مخبل دی جی شکر الحمدللہ نو تا څنګه دا سوچو چې شو بزنه علاوه ز دا کار کوم ډیر دا کار زم دا سی چې لکه مطلب ځان سب بیک سر روزګار نه جوړي نو غي بیا چې یا بیمار شي یا صد حادثه پیدا سي راشن بیا ډیر زیات خراب وي نو تاسو دا سوچ څنګه و دا یو خدا دې چې ما دا سوچ کړو چې یاره دا ما چې سې جوړ کړی شکر الحمدللہ ما دا فلم نه جوړ کړی چې سې دی دی وخت خدا ما والي سے پخپل چې کوم پخپل یو روزګار سره دا وی پخپل د مونږ شنه غره کې دکان او خټک سینټر دا یې د سینټر دا نو هغه وخت نه د ماجی مطلب دا سینټری هتا د میراث کې او یا نو بل کاروبار او تجارت دا خوري ښه شي دا ښه شي بالکل او د مونږ فلم خدا دې چې دا یو وای روزي دا وای روزي خوړو په تل لګي نشته او سبا نشته او نن نشته او سبا نشته دا چې سبار باندې زوال لاغي او دا اوس چې حالات جوړ شو دي کې او دي کې خوري بد حالات روان مصف پروجیکټس روان سشته کو نشته نو بس روان خدا غيوم ملمو دغه لګي ان شاء الله د ګورو د دې رزلټ ته ګورو ان شاء الله او الله پاک دې کې چې د دې رزلټ خلاص موږ په خپل طرف نه انویټیشن خو دغه ته کړی دی خلکو ته موږ کړی دی خو په بیسټی مو مل کړی چې دې فلم کتول خلک راشي نو کدا شی و چلی دو یو کلچر فلم و چلی نو اټومیټیکلی دا روټین به روان شي قدر منو دا عمران صاحب چې موږ سره تفصیلی خبرې ترې کې دای په جون باندې په فن باندې فلم انډستری باندې او د سینیئر فنکارانو سره چې کوم کارونه کړی دای په حوالے سره خبرې ترې وکړي ډیر غپ شپ مو سره ولګو یو کې چې تاسو هم ته خوندونو مزي غستې موږ هم ته وغستل اوس به ځي جاتو غواړم هر چاته شي خوشاله اوسه بعد اوسه الله فرمان